دا الله نبی فرمایلی وو هر یو عمل سزا الله رب العالمین قیامت کې ورکی خو قطرحمی او داسې ګنا ده کدا قطرحمی دې د مور سو کړله کدا دې د پلار سو کړله کدا دې رور سو کړله دا دې تر سو کړله نو د دې سزا بدل رب العالمین په دنیا و آخرت دواړو کې درکې په دواړو کې او نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل چې سید رحمی دې تنه ویل کېږي چې هم د سخه کې تم وسخو کې اصل سید رحمی او داغي اجر دادې چې وسړی د سرهشته ختمه کې او ته وسپه وسکې او عقبه ابن عامر رضی الله تعالی عنه هغه ته نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل په دې عملونو کې د تډیر غون عملونه خیمنه نو درې عملونه او توخو دل درې ویل سل من قطعک اغه چا سره سید رحمی کا واچ استاسه نه کوي دیمه او تو فرمل وعفو عمن ظلمک اغه سره معاف کا واچ پتا باندې ظلم کړی او دریمه او فرمل واعتو عمن حرمک اغه چاله ورک کا واچ یو سړی ته محروم کړی دا وجه دا رسول الله صلی الله علیه وسلم دی او صحابی راغی ولید الله رسول زما د سی خپلوان دی زما د شداران دی چې زو سره سید رحمی کوما زما سره پرې کوي زه وسره رشته پالم هغه رسنه پالي زه وسره احسان کوم او ما سره ظلم کوي زه وسره صبر کوم کنزل کوي او ته بوت وي غیبتونه کوي او زه دا غوینه صبر کوم نبی صلی الله علیه وسلم تو فرمایل چې دا څنګه یې ته و دسی چې ته احسان کې واغه ظلم کوي ته رشته پالي هغه کټ کوي ته وسره خېګړه کې هغه سره جهل او ظلم کوي وې کدا دسی څنګه چې ته و نو دا دسی دلکه ته چې دا په خلو کې خاورې چي او دوی مدادا ولا يزال معك من الله زهير عليه ما دمت على ذلك طول مربد الله رب العالمين امداد او مدد بستا سر شامل دي چې د خپلوانو سره نرمي کوله گزاره دي کوله او وي د سره بد کوله او تاسو سره خ کول نو د الله امداد د الله تعاون د الله خير د الله رب برکت دا بستا سره دا د مسلم شریف حدیث دی وجنا عمر ابن عبد العزيز د مهران بن میمون بن مهران ته وصیت کو پاغه وصیت کو تدویل ویل یو زنان سره ځان لکی گمو اگر که تو ته قران ولې نلولې خو پردی خزه سره خلوت مو لکی که د قران کریم درس وته کې دا به متنکی او دوی مې او فرمایل چې چار اشته ختم کړي و دا د صفت مکو چا چې د رور سره د پلار سره د تر سره د مور سره رشتداری ختمولن او داغه صفت به چرتم نکي ول داغه وجه داده چې قران کریم کې دوه کرته الله رب العالمین په دیوبانه لعنت کړي دي یو په سورته رات کې او دویم په سورته محمد کې